په سوات کې د ترهګرۍ یو نوي لهر اندېښنه پیدا شوې ده. د مټې په غرونو کې دهشتګرد لیدلی شوي دي چې کله سی ټي ډي خیبر پښتونخوا د دوی نگراني کوله، د کارروۍ دپاره یې تیاری کو، نو هم دې دوران دغه دهشتګردو د سی ټي ډي یو ډرون راغوځار کړو، د هغې ویډیو هم په سوشل میډیا باندې جاري کړه. دغه شان نور تصویران او ویډیوز هم په سوشل میډیا باندې سرکولیټ کیږي چې د ټي ټي پي اهلکار چې دي هغه د سوات مټې په بالایي غرونو کې موجود دي، هلته میشته دي. د سوات خلکو چې کله دغه ویډیوز ولیدل نو په هغوی کې یو نوی تشویش پیدا شو، ځکه چې سوات د ترهګرۍ یو ډېر غټ دور نه تیر شوی دی او د ډېر کوششونو او اپریشنونو بعد په سوات کې امن راغلی. یو څو کاله مخکې هم په سوات دغه غریزو علاقو کې دهشتګرد لیدلی شوي وو، بیا پولیس د هغوی خلاف کارروۍ کوله. هغه پولیس هم چې کوم دی یرغمال جوړ کړی شوي وو. بیا د سوات خلک راووتل، په منګوره نشاط چوک کې یو غټ امن پاڅون شو. د هغې نه بعد حالات چې دي هغه تر دې وخته پورې کنټرول کړي، خو چې اوس کله دغه دهشتګرد یا ترهګر بیا په دې غرونو کې لیدل شوي دي، د سوات په خلکو کې یو نوی تشویش پیدا شوی دی.